ولسمشر محمد اشرف غنی د ویډیوئی کانفرنس لالاري د هیواد څلور دیرش ولایتونو والیانو او نور اړوند مسولینو ته د اداري فساد مخنیوي او د راتلونکو ولسی جرګې او ولسوالیو شوراګانو کې د ګډون په موخه د روانینم لیکنې د خطر سره کېدو بیلابیل سپارښتنې وکړې. نو موړي زیاته کړه ټاکنې یو اميري پروسه ده او پرته له شفاف او عادلانه ټاکنو په هیواد کې هر اړخیز پرمختګ ناشونې دی، چې په خبره د راتلونکو ولسی جرګې ولسوالیو شوراګانو او د دې وروسته د ولسمشر ټاکنې به د اساسي قانون لمخې یو ورځ مخکې ورسته نشي. انتخابات واجبي ملي بوس، بدون انتخابات شفاف روشن مؤثر یک نظام مردم سالار مستحکم شده نمید، مخصوصا انتخابات ریاست جمهوری به وخت و زمانش طبق فرمایش قانون اساسی صورت. هغه ویل چې د ټاکنو په پروسه کې هیڅ چاته د لاسوهنې ځای نه ورکول کیږي، نو په همدې اساسي لټولو ولسونو غوښتنه وکړه چې د باوري او عادلانه ټاکنو د ترسره کېدو په موخه د تابعیت تذکيري واخلي او په ټاکنو کې د ګډون په موخه نوملیکنه وکړي. علما کرام چې نقش بسیار خاص دارند از خاطرې کې میراث انبیا هستند و راهنمای مردم هستند و شیوهی که علما در اختیار دارن هیچ میکروفون دیگه به او نمیرسه و او نمازهای روز جمعه است و نمازهای پنج وقت است، مخصوصا نماز روز جمعه که ما بهش خطبه بشه که همه مردم افغانستان همزمان با هم جمع بشه. در دین مبین اسلام هم رشوت گیرنده هم رشوت دهنده مستحق جهنم است و بنابرای اصول اساس دین مبین اسلام سر عدالت است. بزور نظام در اسلام بزور بنیاد نشده، حلقه عدالت است که ثبات باعث میشه. نوموړی په خپلو خبرو کې د ژورنالیستانو تهدیدول جرم یاد کړ او مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د نورو سهولتونو برابرولو ترڅنګ ورته پر وخت معلومات ورکړي. غنی د والیانو، پوهنتونونو رئیسانو، استادانو، محصلینو او مدني فعالانو مننه وکړه چې د فساد مخنیوي او ټاکنو په تړاوي مشهوري او سالم وړاندیزونه شریک کړل. د دغه ویډیو کانفرنس پر مهال د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش، د لوی څارندوالۍ عمومي رئیس، د لوړو زده کړو وزیر او د ټاکنو خپلواک کمیسون عمومي رئیس د ټاکنو او فساد مخنیوي په تړاو ولسمشر ته د اجرات او همکارۍ ډاډ ورکړ. د یاد ویډیوي کانفرنس د لیدنې پر مهال سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل سربیره، امنیت قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی، د اسناب څارندوالۍ رئیس احمد خالد وریا، د ننګرهار پوهنتون رئیس ببرک میخیل، د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس ذبیح الله وګړي، د ښځو چار رئیس یعنی سیم رانی، مدني فعالانو او یو شمیر نورو ګډون کړیو.